Cayura, bueno, aquí me la gente. Me duele con hermida. De que vos a por car, paint car pate, bisley car pate, bro. Water system, pura sanitation, me metí. Acabo. Acabo en pati, road paki pati de, road en de para abarcar de. Dai, yo room de, ar da, ubalha room de. Pero que de, bisley sacar, como que gal de. Shishé la, no de, bro de. یار هر ډپارټمنټ د پاره بالکل وای نه زکه یم په ترشي کې یو څو سیکشن هسپتال ته وړل کېنه هغه ځینې مینج کوي دا کو جوړ شو دوسر په خوا کې به اوس خامخا یو هسپتال جوړی چې لکه کو ډډ باډي په کاري ډایرکټ وي تیر علي هغه په کې کس الیویټر سیستم جوړی دغه نه دغه غونډې کې وګورئ دغه ځای چې دی دا دیوال بند دی خو دا کلاو دی دا اوس کلاو ښکاري ایلیویټر خو تندر غلمونه خو دا جوړ شو دغه بلهان غټ دی خو دا دی چې دلته به اول سر کې د خوراک دی مسلی چې هغه دغه والله جوړ شو دی ډېر اسماعیل خان والله تاسې هغه دغه غونده کې دی هلکه آڈیٹوریم دیکھو خب پورو کرسیاں نہیں لگ بول واڑی خب پورو کار ہو کے بات کرے گا دا باسی چرتا لوکل یوز نہ پا رہی تو دے تراغل میدان ہو جوڑ سو یہ لگے دا باتھ روم دے شاید اون نظم که دادی دا دا وز زما پا خیال غد آدیتوریم بای کنا دا وز صحیح ده دل ده با چیرون برا برای افتیتاکی افتیتاکی امونگا پیپتیر کیو زنگ بازیم کار شوی امون چې په دغه کې وکړه نه دا په لیبروم کې کس وړي کې غوندې کې څه نوې کامره ده دا به چې ده دوه د سره پاره دي دا که په دې سایډ باندې غونډ د لیب ډپارټمنټ په یا به صحیح رور نه نه غونډ په یو ډیزاین دي اوس داسې ډېر غټ روم دی دا به څه دپاره اوس د کمرې کمپروګرس تقریبا شو دی دا پاک دی یار دا څه څه شو دی دا به تروم به یو دا څه سم پکې نه شو سم پکې نه شو دغه دي چې
چینده شم. دا یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی دا خود شڑ پروت تھے پومنس کے دغه بلڈنگ دیو ایریا دون غټه د پاخر سر کې هغه شی دیو دا لائبریری دی هغه یې هغه پله خودن لا جوړ نه دی دا د بهر د یو بلډینګ چې دی کنه ا دغه هغه دی دلې ډیر اسماعیل خان هغه هغه به خپل هغه غټه دام د دې ایریا ډیره غټه ده په دې کې کار نه شوی لیکن علم ساتھ اسی بدو زمان پر خیال دا اول دا کالج تیار ہے دا نور کنسٹرکشن برو رو گئی پر ٹول نہیں شکا والے دو باول خام اخا ایڈمنسٹریشن سیکشن برابر ہے دب از بیمین اپس کو بیسا کار شروع گئی دا گونڈ ایریا لگا کالج دا نہ تا نہ ځای کیږي په دې په پروجیکټونو جوړې ورور په دې کې په کم از کم یو دوه سپټال راځي دوه سیکشنې به راځي جدا جدا دغه ته اوسې بوس هاستل جوړ شو دی لایبرری جوړ شو دا دای جماعت جوړ کو په دې کې واخه پوره ډیپارټمنټس دا شي هاستل ټایپ نه ښکاری یار ډېر لوکې ده دا هاستل لپاره دس بل چی شے بھائی ہاسٹل والا جوڑا ہی لگا جمع پکا لاگو بھی لی موسو ڈین لے گیا ہوئی ہاسٹل لانے تیار ہوں پتہ کہ بدن نہ دغم جوڑے کنا اناٹامیکل میوزیم ہو دغم میوزیم ہو دس ایسی مزوں دوسرے دو انہیں دل دیکھیے چندہ کی اپاتی کی کیوں بزی اپاتی کی رشی زنگ نہیں والے تو دے تو سی کا لکھ دب جوڑی گی سیکورٹی دوبارہ زیم جوڑ کر لی